السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم استاسرو استاسو ملګری محمد حسین او زستا سره یو خپل ویډیو شیر کوم د سره د تغبی د آثار قدیمی یا د گندارا په نوم باندې کوم پیژندل شي د آثار قدیمه دی د بود مد وقت او دی دا تقریبا چې کم دی دا په خیبر پختونخوا کې په مردان کې بیا په مردان کې په تغبی تحصیل کې دا په دې غرونو باندې واقعا دا تقریبا چې دی نو د 2100 سال تیر شوی وقت دا آثار قدیمه گندارا دی او دې کې مختلف ځایونه دي مختلف ځای دي پکې خانقاه ده پکې مرکزی ستوپا ده پکې کامپس حال عبادتگاه وغیرہ دي پکې او دې کې تین ستوپو کاسین او اسمبلی حال وغیرہ شامل دي او دا گندارا آثار قدیمه دا ډېر ښکلی طریقه باندې په دې غرونو کې جوړ شوی دي پخوانی کم بدھ مت خلق چې کوم په دایز ټیم کې دا تقریبا 400 میټر په اوچتوالی باندې پر یو غرونو کې واقعا دي دا کندرات او د دینه کم لته چې بره تاسو اوږه ځای کله نه دینه لاندې کم وادي چې دا بو ډیر خیرت انګیز کا ډیر مزیدار ښکاري او دا د لیدو د پر ډیر کله مزیدار تاریخي مقازګینه دي تاریخي مقام دي او ما تاسو د پر دا ورغون ته کې ویډیو جوړ کړی دا تاسو دا کتلی شئ